احترامونه او احترامات ناسپی راغله مسواتا و چې سپرلیس پرله موسم د ملاقات تبانه جوړه کا راشه په چکر جانانه سواد تبانه جوړه کا په سواد کې مې سملګری ولید چې هغه لګیا دی زئی اقتصاد ته د افغانی کالو د لارې وده ورکي یو روزګار روان دی دلته دی لګیا دی هغه افغانی کلچرل ډریسز جوړي کم چې نن سبا دی و چې ډېر رواج عام دی په ودونو کې په خوړو کې په خادو کې تر دې چې په سکولونو کې هم دا استعمالیږي روغانه بابا دی خدای وبخي هغه وای کاش سوداګرا د سروش نو جوړو په منځ کې د کفن سپین تانو نګدې ګوته دی نه رپیږي نو موږ به خبرې اترې کوو د دې جوړونکو سره د سو مدیر سره دا کار کوي کاروبار څنګه روان دی ورور د دې قینچینه بلګ راپورته کیږي ته څنګه جانانه خې ټیک ټاک خوشاله کار ښه روان دی قینچی دې خراب کوي کار نه کیږي دی خو ګوره خم د سو مدیر سره لګی دغه کار روزګار کې هلی زلی کې دا تل شل کلونو راسه د جامو جوړو دا کار کې څنګه روان دی دا کار ټیم خو پاس کیږي طبیعت ته پکې خغه شه دی د سلو روپے پکې ګټي نو خلک د سټ د لوري علاله کنا قیمتي خده د سره یو گا کوم نسته پورې نه خندې را خندې هغه نه بم به تاسو کوم نو دا ته وای چې کم خلک دلته ډیر راځي او دا خوخه د بار مچ کم سیلګری راشي کر سواد ځای خلک سیلګری ډیر خوخه کنه سواد کین چې دی د ما شومانو جوړه په سرټ کې دا او د لوی او دا په سرټ کې دا دا مختلف ریټونه تقریبا ویلې شي کنه په ریکارډ باندې کبه بغیر راشي هغه سر بابا یې کې جو دې سمونګا چوک مو بس کې ها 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 خوشاله اوسې زړګیا کار کوه کنچې لخرب ورکوه ملګری څنګه چل یاره په خړه ډډه دیوالی دا خیر دی جی ته څه کې دلته دا کې کده د دې یار دا داسې خندل را خندل نو ګران پوشه دی کس نه نه جی نه نه ګران پوشه دی خیر خدای کنه خو برابر ګرانی خونه کې دی خلک راضی سیل راضی دا خو خیر بالکل ډیر خو خیر پنجابیان پنجابیان راضی ها پنجابیان راضی پنجابیان نه پیسې ډیر یاله کو نه نه ډیر تی نه لو ها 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 او سره هم خیال کوي ګوره ښه خوشاله اوسې ردی زینه چې دغلتا او بدر زیارانو د هغه زینه دلته کې وړه وړل پکار دي نو پنجاب ته زمونږ وبزي پکار دي چې دا وړه دلته راځي د دې سره د خو یو بل ملګری دی چې هغه د مومند زلین راغلی دی او دلته هغه ځان لا د سوات موسم هم وسرو رو یخ کیږي ډیر یخ یا واګان را لوزي هغه د پلو دلته ځان لا یو داسې بټۍ غوندې لګولې ده یا کرړارې جوړ دی څنګه چل دی جانانه سلام می واخلا د خې ټیک ټاک خوشاله خبرې به ختیز کې پلی خود نه سوځي نه کنه لا بس کله کله بوز وي تیز نو بس وای چې خوله د ابراهیم کا کتو ګلم د نمرود کوي سوځه خو په خوله د سوځې دوه خبرې مته نو پلی څنګه خرسي کی او خرسي خو د موسم یخ شو وسته نه زبردست مو یاد دي ها نن په کې د جمعې ورځ او باران په کو شو نو بالکل جی هم د خلکو له ګرم ګرم لګل تیارو او د کم ځین راوړې پلی ز پنجاب ته لګاوین راوړې اره پنجاب نه راوړې زمونږ خپل پلی نه کیږي دلته بری پښتون خو نه کیږي په ثوابه جانګيري او د کرنل شیخ خار باندې کیږي نو هغه پلی په خلکو ولنه خرسي هغه هم خرسي کی خو د پنجاب په کې شګه هغه د خې سفر روزي پلی هغه د پنجاب پلی سفر هغه سفر او زمونږ د کلهګه شوی د یک سګر مې واغې کې وزن کمیا بیډر کې ها 10-8 کیلو کې نو بیا غا تقریبا 10-9 تر رسید ها ها نو زمونږ د خلک څه کولې شي چې زمونږ پلی هم خوشی کنه نه مون پلی خد زمونږ علاقه چې کوم د بیس دغه سخت لګا مټی زخاره ده صحیح ده ها او دا غل یي چې کوم رتی علاقه د نوغه کې پلی هم خکیږي او بل هغه شګل نه ده شګل نه ده هغه کې پلی چې کوم رنگ یې هغه پلی زبردست سواد کې څنګه چلې تر مومند نو غل نه ده سواتیان در سره مینه کوي کنه سواتیان بالکل خپو پر سکون خلک دي ها ور امن خلک دي انجه منجه خو نه کې نه یو لا په پله خو نه سي نه وي کنه بس هغه خو خیر د راځي موږ د پرو دا کار چې و واره دا لا خو ورور کې کنه پیار محبت پکی دی اته ته بسړې ها دې نام کې په پنجاب کې 18-19 سال مله تر نوالید سه هم سن 1984 نه تلته ها پنجاب کې هغه سکه د پلو کاروبار هغه د پلو کاروبار پنجاب کې خبر ته کو د سوات راځي دا هغه پنجاب نه پوره خبر په خپل خاطر سپلای کوي جی سر
خا نور ور سره دغه ډرایور دی می ودا دا دکان ته سکن سستر زو خلته تمه مشته چې راغره خا پهله پنجاب باندې دره ته ویا چې دا کړه هې د سنگ پیدا کړې دی به دا خور دې چا پیرا کړې دی او را شپیل در سره هم دی داسې دی خو اصلي د خور چا په دوه غټ پندای چې د سیار یو کس نه شي کوله خا او کړه چې پسلا باندې کم راځي نو اړ تقریبا دا دوه دی دوه انچ یا انچ موټي او پر سکون باندې ما ولر دا نور شګي خبر ہم پنجابی کو جو پنجاب جا سے ہم نے سن سکتے ان کو یہ خبر ہے کہ پنجاب تسوات پر امن علاقہ ہے ادھر چہل سپاٹی کے لیے آپ ہر ٹائم آ سکتے ہیں اور ہم آپ کے لیے خدمت کے لیے حاضر ہیں واہ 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 دا گورے خدر منو زہ سادہ پختون پیغام دا امن او دا مینیم تا تے میں چاہ سے چر تروان تصویر خود لے دے سخپل پیغامات گڑو ٹکوی وی کہ ہم آپ کی خدمت کے لیے یہاں حاضر ہے نو دا گورے دا زمنگا اگا مینا دا ہم دنیا کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں لیٹ دا ورلڈ نو دیٹ وی آر دا پیس لور پشتونز ہم امن چاہتے ہیں ہم پیار محبت بکیرنے والے لوگ ہیں نو دے دے اللہ خوشحال لری دا منگا جذبات عمر او پاراول دا خپل راشپیلی زی بیلچے سر لگیا دے دا سواد دا سیمی نے دا پیغام دنیا تور کو چی خکولے دے سم خکولے دے زما سنم خکولے دے یو چی دا سواد شی جانان ولی موسم خکولے دے دا غا ناساپی سیٹیزن جرنلزم دا سواد بیخی دا ٹوڑی دا آڈینا غٹ آڈا چی کمالا دا غینا پائی ترسی اب سر افغان تے اجازت را کئی دا اللہ پامن جی او اینڈ کس ما گلمان بھائی تا لاہور کی چکم کار کے دا غدا پارا دا ډیر سپیشل سلامونه والد صاحب ته اگر پارا او افسر افغان زړه ډیر انتهای شکر گزار یم او دا عادت پارا بیگ پین ان سټ ان د چې زړه ته حاضر یم خوشاله اوسه او زبر د لاهور هغه ملګری ته دا شعر ویم چې رزان نه داسې مشرور جوړ کا پی خبر وان کا او لاهور جوړ کا او د پلار د پارا یو کی خزانه تلګان کی د والد سے په لاهور کې مسافر دی تلګان کی تلګان کی دی کنه لاهور کې د غزې دی کنه چکوال خاطر قدا چکوال خاطر دی هغه زینه د منپلو د سپلای کوي نو وی چې زما لالې پکې مزدور دی او د خار مزي خو به د نورو خلکو وینا نو والد سیف دی مل ژوند دی لري دغه خړسری پښتانه چې تاسو ته په خپل تتا جبا ماتو ګړو لفظونو باندې د امن او د مینې پیغام ورکو دا محسوس کوي په نړۍ کې چې چرته پښتون دی د دومره زپلې شوی دی دومره دردېدلې دی چې دی اوس امن غواړي دی مینه غواړي دا سړی چې د مومندونو دلته راغلی دی دی په امن پسې په مینه پسې راغلی دی نو سوات باجوړ وزیرستان زما دی بیانیه زما بیان زما دی خوشحاله راته اوسئ لوی الله په امان